د اکتوبر پر سر کې دلته د کارګران او یا مزدورانو غنا غنوا د زینبا هغوی تلبيبته په دریو ودانیو باندې د کار لپاره تلل د ودانیو مالکان وای هلتای یو سل او اتیا کورونا جوړ کړیو او د یو بیا یو میلیون ډالر وا خو چې په و م اکتوبر حماس په اسرائیل حمله وکړه نو زیاتره فلسطینیان نس په لاړل په اسرایل کې د تعمیراتو د ټوله نیم راستيال مشر هایم فګلن وایي د جګړې لاملای اسرایلی شرکتونه او حکومت اوس فلسطینیانو ته د کار کولو اجازه نه ورکوي. Right now the situation of the Israeli. دا وخت په اسرایل کې د تعمیر او جوړونې وځکل کې چن ده. موږ د جګړې حالت کې په دې څنګه کې پنځش سلنه کارکون کې فلسطینیانو اغه اوس کار ته نه راضي اغه د کار کولو حس نه کوي. او حکومتوم اجازه نه ورکوي د اسرایل په نورو خارونو کې هم د تعمیر کارونه ودری دلی دی فګلن وایي زایي خروالانو باندې فشار دی چې غیر عربو ته د تعمیر په سانګه کې د کار اجازه ورکړي د اسرایل د تعمیر سانګه کې پنګا چون کې هلمندي چې د نوې ځره فلسطینی کارکونکو پر ځای د بهر نه خلکو ته روزګار ورکړي د فلسطیني کارکونکو لس فیصد به د غزا او نور د لوی دي زی غارینا اسرایل ته کار لپارتل خو فګل نوای اوس په اسرایل کې د فلسطیني کارکونکو لپاره کوم اینده نیو ني اوس موږ هم سره په خبرو کې یو د اسرایل د حکومت سره په خبرو یو او امید ده چې د هنه د پنځو سنه تر سلو زره پورې کسان راولو او د تعمیر کارونو بیا سم کړو فلسطینی ادارې کې پخوانی وزیر او د اقتصاد پو سمیر حلیلاوي د جګړي ورنده د غربي غاړه نه نږدې یو لک او سلويغ زر فلسطینیانو په قانوني یا غیر قانوني توګه اسرایل کې کار کو دا وی جوړون کې حالت دي د سربې غربت راځي او دا چې جګړه څنګه ختمه کیږي ده هرې سرنګوالي دبا بل بل ډول خبرګونونه خوتل کی پرملاکی ایزازيچا همدا هغه کسانونه دی چې په خوایې د اسرایل د تعمیر په برخه کې کار کوي زدل تاسو هر کې کاپیس کولو او ملګرو سره ناسله رازم بیا ډوډۍ له کوتزم او بیا د تاش لوبله رازم د اسرایلو د تعمیر اتحادیه وایي دا وخت د تعمیر بڅنګه کې زیاتره کارکوونکي د چندي د تامینر او جوړونې د شرکتونو مالکانوي حالت برتا سمول لپاره یا وزیر نه لار داده چې د بهرنه کارګر راوستل شي